बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम प्रोग्राम सोलह सरास्ता सो पर खिदमत के हाजिर हूँ कतुन को संग अच्छी गर्मी से वाकी की दर्ज हरारत से वाकी की उम दग रंग द पाकिस्तान पर सियासत के चिकम गर्मा गर्मी दा यार दर्ज हरारत आगा से वाकी की कोकती शे द पानामा फैसले ना पस द अपोजिशन और हुकूमत ला अड़ख ना मठिया ने खो तकसीम शुए मुंगा उकतल खो कल अच्छे नंद कामी समले इजलास हो शुना आगा डेर जात हंगामा खेजो अल तक को उकतल शीनो कम थी दंडे का प्यान वे आगा हम उछला वाले शुए द मिम्बरान अड़ख ना और पयोबल बांधे डेर सख्त तनकीद वरसरा वरसरा चे सीनेट और समले द अगी द वजीर अजम ना द इस्तीफा मुतालबा हम कर दग रंग मुंग गुरु चिकम सूबाई समली दिंध अल तक हम द वजीर अजम अड़ख ना द इस्तीफा मुतालबा रागरे द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मशर इमरान खान ऐलान कर दे चिरातुन की जुमा आगा पसड़कुन बांध राजी यौजल बब्या जलसी कई द हुकूमत पजद दग शान को मुंगा नूर हुकूमतुन गुरु द अगीक पल यो मौक़ ते वगी वाई चे वजीर अजम अड़ख ना चिकम्मा पैसला रागरे द सुप्रीम कोर्ट अड़ख ना द वजीर अजम पाड़ा ना आगा द वजीर अजम गठ पदे ठूल उप मामिलो पदे ठूल चारों बखबरी को सर सर कमूंग गुरु आईनी माहरीन पदे आड़ सवई ना आगब हम प प्रोग्राम की नन शामिली रसर प्रोग्राम की द टेलीफोन द लारे हम चेकम सियासी मशरान दिए या सियासी नुमाइंदगान दी आगी हुई और प प्रोग्राम की रसर आप स्टूडियो के हम दराना ख्वाग मिलमानी जलावल वाड़म चेकम मिलमान दी द आगी ता सरा तारुफ हुकम नरासर आप स्टूडियो के नूर आलम खान एडवोकेट साहब दे आगी आईनी माहिर दे कानूनी माहिर हम दे और पदे टोल अरस बंद जवर नजर रही आगी तप प्रोग्राम के पखेरा ले आगी सरा ख्वा के नास्ते नासर खान मुसाजे साहब आगा द पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यो नुमाइंदा मशर दे नो आगी तो हम प्रोग्राम के पखेरा ले प्रोग्राम शुरू को अवल वाड़मा छे द मुसाजे साहब अड़क तलड़ शू अवन छे कम प सीनेट की कमुंगा उगुरु पकामी असेंबले के कुगुरा उदाशान कप सूबाई असेंबले सिंध के मुंगा उगुरु अल द वजीर अजम द इस्तीफा मुतालिब रजीज अवल वाड़म छे रागिना पदयाड़ा बांधे पुख्तना को मुसाजे साहब द टूल सदी कमुंगा उगुरु परुन सासुर अड़क न हम वेले शिवज आगी मटियाया ने तकसीम कर वे उदा वेले केदल छे आगी फतदा बलखा तहरीक इंसाफ या चिकम अपोजिशन गुंदुन अफसोस कम द खासकर द पोजिशन पर दे सियासत बने जिका चे नूरअलम साहब ऑलरेडी यो आईनी माहिर दे और दी तपत रचे हमेशा द पारा केसु न की नो द यो जज द यो बेंच के चिकल द बेंच के द यो जज ने ज्यादा जज है नो डेफिनेटली आगे के इतफाक के आगा इख्तलाफी वी नो चूंकि सुप्रीम कोर्ट के चीज़ों की पनामा केस चिकमरालो नो आगे की पपिंज जजानों की चूंकि दरी जजानो फैसला द मुस्लिम लीग नून और नवाज शरीफ पर हक्यों का नो ज़रूर खबर आ चागा दागी पर हक के द फैसला द नो मुख ब खुशहाली मनाओ जका चिकम इल्ज़ाम अपोजिशन खासकर पी टी आई वाला इमरान खान लगोली हो या जमात इस्लामी वाले लगोली हो या शेख रशीद लगोली हो नो आगे तो खुश कस्त हो बल्कि दा चिदा जब दवा चिदा द नून او د قانون دواړو جیتو او د هغه خلکو شکست شو چې د چا به کوم په یو غلط دغه باندې بلکې د عمران خان تاسو وګورئ زما په خیال عمران خان به بیا ما خپل چې کم دغه کاروبار وو کار واغه ته بزیزه کا چې عمران خان چې الیکشن کله نشو دی نو مخ کې دا الزام لګولې و چې دندلی شو چې دندلی شوی دا په هغه دندلی کې یو د سپریم کورټ او د ججانو یو غټ دغه نه پس آغاز دا ثابت شو چې دی کې دندی نه شو هغه شکست هغه نه منو دو دی نه پس بیا د پاناما اگر چې پاناما کې نواز شریف نو راغله دا کم چې نه اهلی خبره د دو ججانو کړي نو هغه په دې وجه نه د کړي چې نواز شریف یا زمونږ مسلم لیگ والا چې دی هغه کرپشن کړي دی بلکې د هغه هغه چې میډیا کم ټاک سو پارلیمنت کې د هغه غلط بیانی دغه نو زب دا وایم چې تاسو وګورئ چې یو طرف ته هغه خلک شور کوي چې پیپل پارټي غونتي چې دا هغه د کرپشن داستانو نه دی په دې ملک ما هغه خبر راځو زردار سره بیان ته هم راځو هغه چې نن سویلې دی او د سره سره چودري سره چې کوم بیان ورکړي په هغه مې راځو خو زه غواړم چې د نور عالم صاحب نه تاسو کوم پښتنو کوم کوم ګورو په دې کیس کې مونږ تر دواړه خونه یو خوا ګورو حکومت مټیا نه یو بل باندې تقسیم نه بل خوا عمران خان هم تقسیم یو بیا د عمران خان پر نوم رد عمل لاغله نن چې کوم دغه میډیا ټاکس کړی اسمبلی کې کومې خبرې کړې هغه چې کوم بیا رد عمل لاغله بیا سړکونو ته نو د دې قانوني نظر باندې تاسو دې پیسې ته په کوم نظر ګورې کوم ګورې ته ځان چې کوم بیان راغله هغه وی چې ججان لیکلې دي چې وزیر اعظم ثبوت نه پیښ کړند دې قانونو زاوی یا پهلو سدي دا د چې زمونږه ملک یو پازیټیو نیوز دا دی چې باهیسیت کوم مونږه چې دی کرپشن چې دی یو ملک د پاره ناسور اوشمارلو مخکې به چې څومره هم پولیټیکل پارټۍ راتله د چا په حق یا خلاف خبره نه کوم خو دا غي بس سلوګن داو چې مونږ به کرپشن ختمو
او بیا بچ اغي کم قانون جوړ کو نو په اغي په ذریعہ باندې خپل مخالفین به چې دي اغي به چې دي دباولو د پاره چې دي ا قانون استعمال دو ک هغه د ډیکټیټر په وخت کې او کاغه د سیویل انتقام سیاسی انتقام د پاره به اغي کېدو نو دی د وجه نه د کرپشن په ادارو باندې زمونږ د ملک عوام چې دي اغي اعتماد ختم شو کچر ته به د نیب یا اعتصاب لګې دا نو اغي به ویل چې دا به بیا یو سیاسی شو وی یو سیاسی سکورینگ بھائی او پاگے بانے بدا حکومت دا حکومت چھ دے خپل مخالفین چھ دے دباؤ دا پارا فرسٹ ٹائم کے عوام چھ دے را پاس دل او اگی دا ریئلائز کڑا چھنا چکلا کرپشن وی کرپشن چھ دے دا ملک دا پارا کا اگا ہر پارٹے کئی نو اگا چھ دے غلط چھ دے نو تھرو آؤٹ یو دا شیرا اچھا چھو یو دا اگے شروع کو چھ دا دے پاناما سرا دا زمونگا میڈیا چھ کم رول ادا کو اگا یو خوی دا اگا کو چھ اگاہی ورکڑا بلے دا اگا اکڑا چھ پورا قومے چھ دے ذہنی طور بانے ہپناٹائز کو ہپناٹائز چھ اخپل اگا بانے چلول شروع کو مخ کی بدا چھ دے مختلف دا دنیا چھ کم انٹلیجنس ایجنسے وے اگی بدا کار کرو اس میڈیا دا اگا کئی چھ اخپل چې کوم پالیسی د هغه مطابق خپل ویور چې دی ریټینګ په بنیاد باندې هغه استعمالوي اوس دا فیصله چې دی د درې فیصله یو تمنګ وای چې جوډیشل فیصله په جوډیشل فیصله کې چې د چا خلاف سے الزام می هغه پرسنلی چې واورې ولې شي نو هغه باندې چې څنګه ور کړی شي نو دا یو جوډیشل یې غوي دویم چې وی زمونږ چې دی پولیټیکل فیصله وی پولیٹیکل فیصلہ دائی چی پولیٹیکل سٹیبلیٹی او دا ملک حالاتو تا قتل پا کاروی چی اغیر سے اقی بلد ریمہ دائی چی نیشنل فیصلہ چی کوم سغواڑی دا اغیر پرانا کی چی دی یو فیصلہ اوشوا دی دا پارا بجائے چی دا دی تا لاشم چی را دی تا پولیٹیشن تراتلل پا کارو کنا زما خپل اپینین دا دی چھ زمنگا سیاسی نظام چھ دے پولیٹیشن چھ دے خپل ازان دمرا کمزورے کڑے دے چھ دی تا ہر یو سڑے وی چھ تاسو کرپشن کڑے دے دا چھ خل چھ دی اگا اسٹیبلشمنٹ والا اگی دان پاک شماری او دی دا دی کرپشن ارچا تخکاری کہ اوکا تلی شی پا نورو اداروں کی پا نورو اگر کی ہم کرپشن کی گی خود دی کرپشن خلکو تا مخامخ کاری تاسو خبر ہے کہ نورالم صاحب چی دی کرپشن خلکو تا مخامخ کاری کہ مونگا اگرو سیاست دانان یا چی کم دا عوامی نمائندگی نم دا خلکی چی دی ناس تی دی دا خلکو نمائندگی کی دی قانون جوڑی نا آیا دا سے بہتر قانون دی پا خپل اولی نجوڑی چی دا طول ملکی کا آغا پا آرے دار کی دی آغا دی آغای کرپشن مخنی میوشی ام دی دا پار دادر تبیم چی بجائے چی دا شیزونا مونگا سپریم کورٹ تا ورکو سپریم کورٹ یو انسٹیٹیوشن دے دے سرا دا یو پولیٹیکل ایشو وا پولیٹیکل ڈیسیژن پا کرالو دے سرا چھ دے زمونگا دا ملک ادارے میں کڑی کی گی او دا عوام چھ دے چھ دا کم مونگا دوانو طرفین چھ دے دا میڈیا ٹرائل کی گی دے سرا عوام چھ دے ذہنی طور بانے مفلوج چھ او اگی چھ دے نیگٹو طرف پلا روان چھ پولیٹیشن تا پکار دی چی اغی چی دے ٹولے مسئلے پا پارلیمنٹ کے حل کئی او دا اغی سر بہترین چی دے طریقہ کار چی دے دا الیکشن طریقہ کار دے چی دا اغی پا ذریعہ بانے دا چین اغو کی چی اغا چین چی دے خلقو تا واضح چی دا چین قانون سازی ہو چی او ازاد ادارے جوڑے چی چی پا یو بل بانے اترازات نوی اس دا چین چی ہو پولیٹیشن چی دے اوالا کو پارلیمنٹ پا دے بانے جوڈیشری تا پا جوڈیشری کی یو فیصلہ رالا دا اغا فیصلے مطابق اگی ویلے پا دے بانے ٹول ججان متفق دی چی دا دوانو طرفین نا چی کم ہم اگر آگلی دی کاغذونا آد دا شے ندی چی پا آگے بانے چی دے یقین اکڑی شی یو خبرہ دویما خبرہ آگی دا اکڑا چی دے کی مزید چی دے دا اگر ضرورت تی چی پتہ ہو لگی چی آیا کم حد پورے اس کوئسچن دا ندی چی کرپشن شوے دی کا ندی شوے دا کوئسچن ندی کوئسچن دا دے چی منی لانڈرنگ شوے دے پیسہ دا عوام یا دا عوام نہ گٹلے شوے پیسہ بار تلے دا پدی کی دا اپشور کمپنیاں نے چی دے جوڑول سے غلط کار نہ دے
د افشور کمنیانی چې دی په دوبای کې وګوره په ملیشیا کې زرایی دی هغه باندې سوالونه پوښتنه استاد وخت به بیا راځو خو زغړم چې د موسازه صاحب وخت لرو عمران خان چې کوم اعلان کړی دی او بل استعفا چې کوم مطالبه کیږي بیا سړکونو راتلن آیا تاسو غنئ چې بیا مسلم لیگ نون مونږ ګورو چې امتحانونه دی اول درنا او بیا چې کوم دی دا معاملې اوس بیا د عمران خان د اړخ نو تاسو غنئ چې د تاسو لپاره یو بل امتحان دی سنگ ان شاء اللہ چې د 2013 الیکشن نه پس عمران خان په سړکونو دی او مایوستیا او دغه ورته ملاویږي نو امیدی او اچھا خبره هار ورته ملاویږي ان شاء اللہ دا پروسیس به تیر کی دا خدا کار دے د عمران خان د پی ٹی آئی خدا کار دے چې هغه صرف د درنا او د احتجاج سیاست کوي په خیبر پختونخوا کې ناستی اول خو دې دا وایي چې په خیبر پختونخوا کې دې څه ډلیور کړ دې قوم ته د نور صوبو په بدله کې څه داسې بهتر شی ورکو چې دې دا وایي چې یاره دا نور صوبې یا مرکز کې چې کوم د حکومت مسلم لیگ نون ناستې دا ډلیور کولی نشي نو اول خو کوېشن دا پکار دی چې دین وشي چې یاره تاسو څه ډلیور کړ بل دویم دا خبره ده چې وګورئ د عمران خان که احتجاج کوي نو دا په سپریم کورٹ باندې عدم اعتماد غونډې زویم چې کوي هغه توهینی عدالت کوي ځکه چې درې ججانو نه خو استعفا مطالبه کړي و چې تر کومه پورې تحقیقات د وزیر اعظم د چکلوي ناغي دا غني چې هغه شان تحقیقات پونش د استعفا مطالبه کړي دا غړ ته برازو دا غړ ته برازو خو سره حمد الحق صاحب دا خبر زکم چې توهینی عدالت دته زویم چې کله د ججان وای اکثریتی ججان وای چې یره دغه دی جوړ شي کمیټي دی جوړ شي هغه دی انکوایریو کی او دی دا نه منی نو آیا د جد تو د ججان رازو تاسو وخت به رازو مصادر صاحب دا وخت را سره حامد الحق صاحب د پاکستان تحریک انصاف مهم غړی دی هغه سره د ټلیفون دلارې دی اول هغه په پروګرام کې پخیر علي حامد الحق صاحب پښتنه مې اوم دغه دا کم چې تاسو اعلان کړی بیا د احتجاج عمران خان یو ځل بیا په سړکونو نو آیا تاسو غنې نه چې د احتجاجونو د سر لاره تاسو غواړئ چې د الیکشن تیاری کوي او کنه واقعي غواړئ چې وزیر اعظم د استعفا او کړي تاسو اخیره مطالبه رجی حامد الحق صاحب را سره د ټلیفون د لارې زما په خیال چې د اغي رابطه موږ سره نه کیږي یا اغي ته کوم دی جی حامد الحق صاحب موږ سره پلاین دی زما په خیال چې اغي دا وخت ای سره زمونږه رابطه نه کیږي دا اغي نامونږه بخنه واړو پروګرام کې بیا موږ کوشش کوو چې دا اړه خلل شو او زه اوس غواړم اوس مزاجر د صاحب تاسو خبرو کړ د عدالت په اړه باندې جی زه دا خبره کوم چې کدی استعفا کوي وش کوي کنه وګوره ججمنت چې کوم رالو نو آیا دی د ججانو نه بالا تر دی چې دی وی استعفا دی ورکي یا 18 19 گریڈ چې دی وی چې افسران با هغه د کوي با آیا جج دغه ججانو ته دغه سوچ نو آیا دا ججان په دی ججمنت فیصله نه مخکې دا نه پوی دی نو که ججمنت یو شهرالو هغه من ون دی مو چې موږ به تسلیمو او موږ هم ویلې پرې د چې کم ججمنت رالې چې باغې باندې عمل شي او 60 ډیز پس په پتو لګي چې سمرا پکې مونږ نو شریف او یازم پټي انوالو نور عالم صاحب څنګه چې تحریک انصاف یا د نور اپوزیشن یا موږ نو د سند سامنے نه چې کم د استعفا مطالبه کیږي او کوم موږ ګورو په دغه فیصله کې ویل کیږي چې یو تحقیقاتي کمیشن به کیږي او د مطالبه راځي تر کومې پورې وزیر اعظم د دین لر شي ته هغه کې بیا تحقیقات آزاد نه شي موږ زم تاریخ سوې یا چې کم عدالتي خبرې دی په هغه اړه باندې دا سوې تاسو قانوني رائے په اړه سره چې کم حد پورې د سپریم کورټ هغه فیصله ده هغې هم چې دی په مارلي هغه باندې دی نه چې دی هغه کړي چې دا صادق او امین په هغه کې کیټګری کې نه پاتې کیږي او پارلیمنٹ سټیټمنټ او د عدالت کې چې کم سټانس یې اخیستی دی چې دی چې دا کم ریزاین هغه کوي او پریشر بلټ اپ کوي دا هغې بنیادی وجه دا ده چې په ټوله دنیا کې چې کم دی کې ایجوکیشن زیات دی او د خلکو شعور دی او هلته کې د ووټ په بنیاد باندې حکومت دی او د ووټ په بنیاد باندې را دی هلته کې دا شنکار دی چې عام سړی چې هر څه کوي هغه نه دومره تپوس نه کیږي خو چې کم لیډر وي هغه یو رول ماډل وي او رول ماډل چې معمولی غونې دروغ ووي دا وایي چې دا د ټول قوم او د دې ملک چې دی هغه کیږي نو هغه چې دی مجبوره کوي چې هغه چې دی ریزاین ورکړي زمونږ ټوټلی ډیفرنټ هغه دی زمونږ چې دی قانون چې دی د هغه عمل او قانون صرف غریب سړي د پاره دی مالدار سړي د پاره چې دی د قانون هغه نشته نو هغه پرنسپل چې دی په پاکستان کې اپلیکیبل کول چې دی زما خیال نه دی چې دا به صحیح وي ولې چې هغه ملکونو هغه قومونو
په زرګونو کالونه چې دې تیر شو او سیولای شو اوس دې سټیج تراله چې کدا اغي رول ماډل دروغ وای د میډیا په وړاندې یا په پارلیمنت کې نو هغه یا دا شینکار وشي چې د هغې نه دا پته لګي چې د ده پکې دی پکې ملوث و یا د ده پرفارمنس باندې هغه شی چې دی مونږ لا دومره ترقی نه ده کړې زمونږ 47 نه اوسه پورې چې دی ډکټیټر زیات وخت تیر کړی زمونږ سویلین ګورمنټ دا سیکنډ هغه دی چې خپل ټایم پوره کدله طرفله روان دي اوس چې دی د هغه دی مثال چې دی ته په دې باندې چې کې دلته کې ایجوکیشن او شعور دومره هغه نشته دلته زما د ووټ چې دی کنه هغه اهمیت نشته زما چې دی په ملک کې اوس میډیا او بعدې طاقتونه دومره طاقتور دي چې کوم طرف په میډیا تاسو خبره کوي تاسو وختیم خبره وکړه خو د میډیا کار خو مدار چې په خلکو کې بیداری راولي بقایا ووټ ورکول ووټ نه ورکول یا د خلکو دا خو د خلکو بیا په وخت بیداری او خلک ایکسپوز کی چې څوک سکی او څوک سنې کی سیاستدانان په دې اړه برزو تاسو سره هم خبرې کو او تاسو سره خدا وخت سره دی وخت سره د دمه طرف ته بزور د دمه طرف نه چیرې شو نو چې کوم د اسف زرداری څخه په خانه سره د اغه بیان او په اغه باندې چې د چودري نثار کوم جوابي بیان نه پدغه ټول معاملو به خبرې کوم سره اوسه جی یو ځل بیا پروګرام ته په خیراله د دمینه مخ کې مون خبره ترې کولې د چکم سیاسي ماحول ګرم شوی یو ځل بیا مونږ ورو چې ګرمه سره سره سیاسي ماحول کې هم ګرمه ګرمي راغله دا د سره سره د خامې سملې د سنت کې چکم نن شو پای باندې مونږ تاسو خبره ترې کړو ځکه چکم د زرداری صاحب کوم بیان راغله د پای باندې برمو ساده صاحب نه پښتنه کوه هغه وی چې ای بډیر زر په پنجاب کې چکم د نفت راولي او ډیر سخت تنقید کړي نو زه اول غواړم چې د 60 اڑخت لړ شو 60 وګورو دا غنه پسرا شو بیا خبرو हमने मुशर्रफ को घर भेजा था अब इंशाल्लाह हम नवाज को घर भेजेंगे मगर मियां साहब तुम घर नहीं जाओगे तुम किसी और घर जाओगे मैं बता रहा हूं और मुझे पता है कि उस घर में आप कितने बहादुर हैं वो तब जब आप गए थे उस जमाने की चीखों की और रोने की आवाजें आज तक सिंध में सुनाई देती हैं جی تاسو وردا چې په خاني صدر اسف علي زرداری د میاں نواز شریف چې کوم وزیر اعظم در پاکستان دغه پاره سوې خود د جواب کې بیا چودنی سر سوې دي چودنی سر خان داخله وزیر دین اغه ګور دغه پس پیارزو قوم کو ایمانداری اور دیانت پر لیکچر دیں یا لوگوں کو 62 اور 63 پہ سرٹیفیکیٹ دیں آرٹیکل 62 اور 63 پہ آصف زرداری سرٹیفیکیٹ دیں یہ یقیناً قیامت کی نشانی ہے چھے دا سو قتل جوابونا او سوالونا پختن تنقید او دا آغی بیا جواب نزو غرم چھے مسازے صاحب آڑا اختلر شو مسازے صاحب سانگا چھے زرداری صاحب کمونگا او گرو دا آغی تنقید دیر زیاد سخت ہے پم یا نواز شریف صاحب او دا سی خکاری چھے آغا کم مخ کے باکی ویلے کے دل چھے پیپلز دل چھے پیپلز پارٹی او مسلم لیگ نون دا دوار اگری دی او پرنڈ لی اپوزیشن تانے ہم دیر وقت پورے پیپلز پارٹی دا ورکلی خود دا وقت چھے مونگ سا گورو نو دا سدی سر پا نظر را دیتا سو بس وائے د زرداری یا د پیپل پارٹی د خلینا د کرپشن نوم غشتل زما د پاره څنګه چې چودري صاحب ویلي د مزاق خبر ده دا غي وجه دارا چې په دنیا کې په پاکستان کې کرپشن چې چر تر شنل د پیپل پارٹی نوم راځي یعنی کرپشن او پیپل پارٹی لازم الملزوم دي کنن په پولیټیکل پارٹیانو کې او د سیاسيان چې څنګه دی ویل چې سیاست زمونږه بدنام دی په خاص پر کرپشن نو داغه مین ریزن خو زرداری صاحب دی خو کله چې دی حکومت کړی دی نو بس اغا مار داړی کړی دی اس قسم دی ملک ته صرف بینیفٹ ورکړي اوس په دغه کې وګوره په سندھ گورنمنٹ کې ماشومان د لوګي مري ٹھیک شو جی په پنجاب په کراچی د پاکستان د ټولو غټ خار کې د کچري ډېر دی سن کې تاسو خبر وکړه چې هلته داسې کیږي خو که مونږ وګورو ستاسو د هغې تر منځ څه کوم تعلقات دي اکثر چې کله بحران راشي بیا هم داسې کتیشي او داسې څه کوم سیاسي تجزیه کوي هغې دا وایي چې اکثر میاں صاحب او زرداری صاحب
نو هغه بحران هغه کله چې دی وی نو هغه بحران د جمهوریت د پاره وی هغه نه کې د منګه د پیپل پارټي کله کرپشن سپورټ کړی دی نو منګه بلکې تاسو وګوري کلپس وګوري د پیپل پارټي په دور کې چې کوم میا صاحب او شهباز شریف صاحب د دې خلاف په چې کوم आवाज چتولو مخ افسوس دل دکو چې یو طرف ته د ملک یو وزیر اعظم ٹھیک شو چاہ بانے دا کرپشن در اس پوری چارجز نشتہ دے او اگر یو دو ججان صرف دیرے پار ڈسکوالیفیکیشن نوٹ لکھی چی جید غلط بیانی کر دے یعنی پارلیمنٹ کی او قوم تا مور یو خطاب کڑے او اگی کی کڑے دا بل طرف تا دا سی خلق ڈیمانڈ کئی چاہ چی سویس بینکو نا ڈک دی نو منگ پا دی باندی افسوس کو چی زمنگ لیڈرشپ سرا دا ولی زیادہ کی گی زمنگ لیڈرشپ خود چی کلم حکومت کړی دی نو دوی قوم ته ډیلیور کړی دی ا د موټر وی په شکل کې هغه د میټرو بس او د سی پیک په شکل کې هغه د بجلی او دغه بحران په ختمولو کې هغه د دشګردۍ په ختمولو په شکل کې ورکړی دی اول د دې په دور کې وګوره 15 کال مخ کې چې څوک به د کور وته نو هغه سره به دا ګارانټي نو چې زه به واپس راشم او خراب نه شم نن تاسو وګورئ زمونږ په ملک کې څومره امن راغلی دی د دې ټول کریډیټ چې هغه میانوه شریف ته ځي خو افسوس هم هغه تن سره زیاتې کیږي هم هغه تن باندې خلک ګوتی دي کم تن چې د دې ملک د ټولو نه خیر خوا یا د دې ملک د ترقۍ او خوشحاله منصوبو جوړول واله دی د نواز شریف په دور کې د مسلم لیگ په دور کې ورکر تباوی ورکر ته لفټ نه ورکول کی او صرف د قومي ادارو جوړول او د قومي ترقۍ خوشحالي منصوبو باندې وی د پیپل پارټي او د نور ادارو د نور پارټي د خبر کوستا بندر باندې بندر باندې زه یو خبر کوم د پیپل پارټي په دور کې خو بندر باندې نو کرے خرسيږي تاسو هغه تل تر موږ به کوشش کوو چې پیپل پارټي چې کوم نماینده دی هغه هم د ټلیفون د لارې والو په دې چې کوم مزازه صاحب کوم خبرې د اغي د اغي باندې که فالو خو زه غواړم ایڈوکیټ صاحب څنګه چې موږ وکتل که موږ وګورو چې اکثر په پاکستان کې کله چې الیکشن رانځ دی کیږي نو دا قسمه بیانونه راځي په ماضي کې موږ کتلي وو چې شهباز شریف د اړخ نه داسې بیانونه هم راغلي وو چې په ګلۍ کې یا په کوڅه کې به زرداری چې کم دی وغیرہ وغیرہ حکومت کرپشن مته ختم کما سویس بینکونه و چې کله حکومت کې بیا دا خلک راشي نو دا بیا هغه ویل کیږي چې د قوم په بهترین مفاد کې او د حکومتونو کې بیا دی یو بل سره ناستي خبرې کې آیا دا د ولس لپاره ده د ووټ لپاره ده او کنه واقعیم داسې زمونږ یو پولیټیکل کلچر چې دی ډیر پلوټیډ شو او دین درمګړې سړې چې دی افایدې اوچتې او زه چې سګورو ما یو وکیل په تور باندې هغه دا دی چې دا زمونږ پارلیماني سیستم چې دی به تول غواړي چې دا فیل شو دا پولیټیشن چې دی دا یو نیوسنس ویلیو چې کم سړې لري هغه ته اهمیت ورکړي کیږي او په هغه خلق چې دی کنه اخپل شیر مطابق چې دی هغه تخپل مفادات بلاوی صحیح د تر تر زوم په سیاسي کلتور به خبرې کوو د پاکستان تحریک انصاف حمید الحق صاحب را سره د ټلیفون دلار دی جی پروگرام ته په خیر علي السلام علیکم جی خیر جی زما پښتنه وخت تاسو نه موږ خو د بده مرګ زمونږ او تاسو رابطه او نشو نو یو ځل بیا پروگرام ته په خیر علي او زما پښتنه دا څنګه چې موږ ګورو چې د تحریک انصاف لاړخ نه یو ځل بیا د سړکونو د راتلو اعلان شو دی نه آیا د راتلونکو چې کوم وخت دا به هم تحریک انصاف په سړکونو تیروي او د استعفا په شا ستاسو چې کوم بنیادی وجه هغه سره چې تاسو استعفا غواړئ د وزیر اعظم له کوکتی شي حکومت وایي چې دا خو د عدالت پیسہ دا او پکاره چې ومنل شي جی بسم الله الرحمن الرحیم ټول نمک خو تاسو ته السلام علیکم وعلیکم السلام خبره داسې ده چې دا یو واحد عمران خان دی چې د اپوزیشن رول پلی کوي د سلورو قانون لګیا دی اول په الیکشن په سلورو حلقو باندې چې دی مقدمه او قادری په کې وګټلې یو په کې چې دی نو بس همدغه چې کل کله کته دا اوس دا فیصله کېل شو دا تحریک را روانو پاناما په کې راغه پاناما کې چې دی ټول تا پته یې چې په قومي سملې کې پاجا اساس تقریر کړی وې چې هغه مکه وي په شپږو ورځو کې به داخله شو یې ټول په کلر شو دا خبره به دباو شي خو هغه زمونږ لیډر عمران خان چې دا خبره دباوي ورو ته پرې نه خوځولو یو تحریک یو چلولو او دا کیس لاړو سپریم کورټ ته سپریم کورټ کې واغستلو نو اوس په دې کې چې دې فریقین هم تحریک انصاف فرست فریقو او دویم فریق چې دې نو جماعت اسلامي شو دریم سي رشید او دا راکمه په دې کې پیپل پارټي کولا یا جی وای شو دې په کړو فریقین اوس په تعالی راغه پیسہ چې راغله دا په دې کې دوه موست سینیئر ججانو صاحبانو داسې سلوک چې دا سړی چې دی صادق او امین نه دی او دې ډیسکوالیفای شي دریو ججانو صاحبانو چې دی ویل چې نه
خیر دی یو درې دوه میاشتې ټایم والا ورکوي چې دته دا موقع مې دوم شي چې دی دا هیرنګ اوسي او دې کې چې دی جی آی پی جوړه کړه. اوس دا جی آی پی چې کومه جوړېږي به نو دا ظاهره خبره ده چې څه دوه درې ایجنسۍ چې دی نو د اسحاقدار صاحب د لاندې راځي او یو دوه پکې چې دی نو د چودري نثار د لاندې راځي. نو دې لپاره اخلاقي جواز دا دی چې نواز شریف باندې چې کوم مهر ولګولې شولو د موست سینیئر ججانو نو هغې د ریجیکټ په حساب سره چې دی نه دی. خو بیا هم اخلاقي جواز دا دی چې میاں صاحب په خپل اخلاص باندې دا استعفا ورکړي او یو استاف او شفاف که دې سفنا دی نو بیا د څه نه یریږي. په کار دا دی چې دی پکې چې دی خپل ځان نیوټرل کړي او یو فیصله وشي چې هر څه بس بیا به هم پاک شي که پاکي. نو زمونږ اوس چې دی کتر دا خبره چې مونږ ګورو نو په دې کې مونږ هغې ګورو چې دې وخت کې درې جی آی ټي د ماډل ټاون جی آی ټي پرته ده هم د نواز شریف د حکومت د لاندې پرته ده. تاسو وایه تاسو خبرې جواب زه غواړم چې موسی زی صاحب سره د مسلم لیگ نون چې کوم دی غړی دی هغه د هم هغې اړخ ته راشو هغې وایي چې پکار ده چې د جی آی ټي چې تر کومې پورې تحقیقات نه شوي نو وزیر اعظم صاحب د استعفا ورکړي. جی ګوره دا خو یو یو مایند سیټ خلک دي او دی یو سو میاشتې مخکې کال مخکې هم دا دغه کړی وه چې یاره نواز شریف د استعفا ورکړی شي بلکې عمران خان دا آواز اوچت کړی و. خو اوس موږ ګورو چې پیپلس پارټي هم دغه آواز اوچتوي نور چې کوم اپوزیشن غړي دي هغې هم دغه آواز مخکې به صرف عمران خان د اړخ نه دغه آواز راتو. مخکې خو دی ویل چې دی کرپشن کړی دی که نه هغه کرپشن خو ثابت نه کړی شو. مریم نواز اس ایک قسم الیگیشن ہونے لگے تو مرتا مریم نواز اور سردار نواز کے مرلا ہونے شو. جی ہمیں صرف تاسو وخت برازو مننه نه بھائی خبر اور درازو بس تاسو وخت برازو. جی مو خو جی خبر درازو بس تاسو وخت برازو. جی مو خو پدی باندې حیران یو چې خبره د کرپشن نه شروع شوه وا ٹھیک شو. جی چې دی کرپشن کړه د پاناما نو د پاناما خو ذکر ہونے شو د پاناما نه خو هټ کې فیصله را لې نو پویګو چې دا ولې داسې کیږي زکا چې پکار داري چې د اف شور کمپنیانی صرف د دی خو نه دی اف شور کمپنیانو خو د پی ٹی ایم د یو درجن نه زیات دی ایون د خود د عمران خان شته د جنگیر ترین شته د علی خان شته د دنیا پکار دار چې د ججمنت دا سره غلې وي چې د اف شور سمر کمپنیانی دی هغه ټولو ته سزا ورکړي شوی موږ به ورسره. خو پکار دا چې هغه اف شور کم کرپشن الزاماتو دی خو قوم ته دا ویلي چې مسلم لیگ یا نواز شریف خاندان کرپشن کړی دی او د ملک پیسې بهر ته وړي ده هغه خو ثابت نه کړی شو. دی الزام رالو چې جی د میډیا کې چې قوم ته خطاب کړی دی او پارلیمنٹ کې خطاب کړی دی هغه کې تضاد دی صرف په دې وجه باندې د دې مثال زما په خیال په دنیا په یو ملک کې بمنی چې دومره وړه خبره باندې یو پار یو یو وزیر اعظم تا یو دو دغه نه اهل کیږي او بل دویمه دا خبره ده چې دا نه اهلتیا اړو څه خبره شا خو دی جوړه کا بس دا سو خبره چې چاته خلکو پانسیانی ورکړي دي او په یو بینچ کې درې سلور ججان ناستي نو بس هغه هر سړی خپل کیسې روچتي کې خپل فیصله چې جی زما په ججمنت کې دوه ججانو زما په فیور کې فیصله شوی زه درې ججان نه منم. حمید الحق صاحب تاسو وخت راځو او زما اوس بل پښتنه دارا بلکې زما دوه پښتنه دي. خو اول نه دارا چې کله عدالت لا اړه او فیصله را او دینه مخ کې تاسو کوم ویناګان وي غم دا و چې عدالتي فیصله به تاسو منئ نو بیا دغه مطالبه سم نه لري ګوره چې عدالتي فیصله کوم موږ باندې له خوا اخلاقي اتم سشتا کنه دا په نه دا کله چې یو سړی ته چې ته وې چې هغه چې یو فیصله وشو د نور درې ځانو چې د خو په ګوري ضمانت باندې کو د دوه میاشتو نو دې به خامخا چې د نو ست دې د یو ډیری مشرم دی او د ډیری څوک د تقسیمم کوي یو دا خو دا څه نشي کېدای کنه دې خو به خامخا نه ځن کیږي کنه موږ دا وایو چې تاسو سره سره کوم مناسته دې چې دې په بل بل سر شو دې په باندې نواز داړو په صفدر نواز داړو دا ټول خبرې پرې کړه په دې فیصله باندې خبرې پکار دي چې دې وخت کې چې دې اخلاقیات ګوره د دنیا کې دستور دا دی چې په یو سړي باندې صرف الزام لګي چې هغه سټپ ډاون شي او چې زه کلیر شم تاسو چې دې نو د برتانیې شولو د کوریا شولو د نورو ملکونو په مثال مونږ تشتا او ظاهره خبره ده چې میاسه چې دې نو په دې معاملې کې چې دې نو ډېر سخت او دا دې چې بس حکومت بس شولو عزت بچ نشو نو زه دا خبره کوم چې دې اخلاقي جواز داسې جوړی کې نو موږ مجبور یو چې موږ نواز شریف مجبور کو په دې خبره باندې. حامد صاحب تاسو را سره پلان یې زه غواړم چې کوم اډوکیټ صاحب دی هغه ایني ماهر هم دی. حامد صاحب د اخلاقیاتو درس به موږ د پی ٹی آی نه زده کوو
بالکل به زمون نه عزت کړه ما ته دا وایي چې تاسو غواړئ کرکټ په خبرې کو حامد صاحب غلی صاحب زغم کرکټ ولا تاسو په اخلاقیاتو کې پرې نه کوم آئینی ماهر دی او دا غي کوم رايده په دې دغه باندې په دې فیصله باندې غي مخکې مو اخلاقیات واقع په کار شي ټول پاټو کې وي چې بچا باندې تور خان اخلاقیات لګي نه او ټول باندې راشي خو زه اوس غواړم چې د اډوکیټ سره دا پوسو کوم مونږ ګورو د پی ټ آی د اړخ نوم په احتجاج باندې زور دی د مسلم لیگ نون د اړخ نه په دفاع باندې زور دی په دفاع جی نو ولې د قانون د پاره مونږ پشارونی د چیا د پی ټ آی د اړخ نه پشاره جی دا چې کم حد پورې دا ریزاین خبره ده که خبره ده کنه نو بار ملکونو کې خلق ریزاین ورکي خو الته کې انسټیټیوشن دومره سترانګ وی چې اب یا د پرایم منسٹر یا د منسٹر انډر چې کویم نو داغي پروا نه دلته کې حالات ټوټلی جدا دي دلته کې چې دې زمونږ لا انسټیټیوشن دومره مضبوط نه دي کم حد پورې چې دا یو خبره ده ګوره په دې فیصله مطابق چې دی دا یو ور کړی شوی دی چې یاره دا په دوو پوینټونو باندې یو مارل ټچ ور کړی په هغه دوه کسانو په یو کې چې یاره دا شی کراچی نو دا د صادق او امین په کیټاګری کې نه راځي خو چې کم میجارټی فیصله ده هغه ویلې دی چې یاره دا شی چې دی دا کاغذونه چې دی دستاویزات چې دی دا د قانون مطابق دومره یغنه دي چې مونږه د خلکو مینډیټ چې دی هغه پہ چینج کو یو سړی چې دی د ټول پاکستان نه هغه ته مینډیټ ملاو چوی دی که چرته دا شی شروع شو بیا خو به د پارلیمنٹ اهمیت ختم شي بیا به یو سړی راځي او یو کار چې هغه کړی نو فوری طور باندې به پاغې باندې کیږي زمونږ په دې ملک یو په پارلیمانی سیستم کې مضبوط یغه دا دی چې د خلکو په ووټ باندې یو سړی چې راغلی نو د هغه د اخوا کېدو یغه چې دی هغه خلکو سره او د پارلیمنت سره دی آ چې دی نه عدالت سره دی نه بل چا سره شته دی چې کم سټانس علی او یغه کوي و چې دا یو اخلاقی یغه دی اخلاقی طور باندې یو جدا خبره بالکل په کار دی چې څنګه د نور دنیا په شان دی چې زمونږ عدالت کې ادارې مضبوطې په کار دا دی چې په دې ټیم کې پرایم منسٹر چې هر څوک وي هغه ته په کار داوي چې ادارو ته هر څه پرې خو دی خو زمونږ دلته کې هغه شیشتنه وقتی تور باندې چې کم یې کړی شوی دی هغه وای چې جی آی ټی ته جائن انویسټیګیشن ټیم ته چې هغه وګوري چې دا کم شیش شوی دی آیا دا صحیح دی کنه دی شوی بل چې دی زمونږ افشور کم نی چې دی هغه څه غلطی نه ده یا غلط یې نه دی تاسو وګوري په هر یو ملک کې افشور کمیان شته د افشور کمیان بنیادی مقصد ده دغه طرف تر بازو دغه چې کم قانوني نقطه را پدې بم خبرې کو حامد الحق صاحب سره زما اخیره پښتون اعظم چې هغه حکم بیا غیر د زیاته مننه وکړه صاحب مونږ ګورو چې تحریک انصاف له اړخ نه احتجاج مونږ ګورو د دانلې باندې مونږ احتجاج د اغیو کته اوس په دې معاملې باندې مونږ ګورو خو د قانون جوړولو د پاره یا د الیکشن کې یا انتخاباتو کې د اصلاحاتو لپاره هغه فشار په اغی مونږ ته په نظر نه راځي دا څه وجه ده جی حامد الحق صاحب حامد الحق صاحب زما هغه غوره زما په خیال چې حامد الحق صاحب سره زمونږه رابطه چې کم ده نو هغه خراب شوی دا نه ده شوی نه زمونږه بخانه غواړو خدای دې رضا ته مننه وخت را کوله موږ کوشش کوو چې یو ځل بیا جی کوم چې افشور کم نه نه چې دی په مثال دبي وګوره چې تکله دبي کې پراپرټي आले نو تا نه 18% ټیکس یې کوي الته کمیانی جوړی شي کمیانی سره چې حکومت سره چې دی لیبر سرویس د پاره چې دی کمیانی جوړی شي دی اغي سرویس ورکي او کال په کال باندې اغي ټیکسونه ورکي کچر ته د افشور کمپنی پر تر باندې چې دی یو پراپرټي आले نو تا نه چې دی 3% چې دی د افشور کمپنی نه چې دی اغي ټیکس دی صحیح اوس کوېشن د افشور کمپنی نه دی کوېشن دا دی چې پاناما یو داشه علاقہ دا کچر ته دا سیټل ایریا وکړه اوس زمونږ دلته فاټا دا فاټا کې چې دی چې یو یو شي کارخانه ولګي نه پکې د بجلی بل وی نه پکې نور څه وی چې ال تکې ته د افشور کم نه په ذریعہ باندې یو ملک سره خبره هو کې نو تا باندې هیڅ قسمه غیر راځي دا شي پاناما اړخته هم په دې باندې بنور خبرې کو او دا خبره دا پښتنه به هم کو چې مونږ ګورو چې سیاسي جماعتونو له اړخنه احتجاجونه مونږ په نظر راځي خو چې کم قانون جوړولو لپاره یا د الیکشن اصلاحاتو لپاره اغه د پراغ فشار مونږ په نظر نه راځي مونږ سره اوسه د بریک نه پس په دې خبرې کو ج
جی یو ځل بیا پروگرام ته په خیرالي او د دمینه مخ کې مونږ چې کوم پښتنه راپورته کړو زه غواړم چې هغه دا وخت د مصادر صاحب نوکم مصادر صاحب مونږ وینو چې د الیکشن د دان لیکم ترون لګیل په پای کې یو فیصله راغله په پاناما کې هم یو فیصله راغله د قانون لپاره چې کوم ضرورت هم ده هغه سپیشر مونږ ته نه ستاسو د اړخ نه په نظر راځي هغه کوشش نه مونږ ته ستاسو د اړخ نه په نظر نه راځي او نه د اپوزیشن د اړخ نه جی نجی مسلم لیگ نون خو پکې انټرسټ رکھ لیا خو غواړي چې چینجز راشي خوتا سبل طرف ته وګورئ چې کم عمران خان او پی ٹی آئی وای چې نن کم اخلاقیات او درس مونږ ته راکئ چې تاسو په اخلاقیات باندې په مورل گراؤنڈ باندې ریزائن ورکی نو بل طرف ته خو عمران خان له پکار چې خپل ڈپٹی سپیکر چې کم دے صوبائی سملہ هغه باندې د نیب الزامات دي پکار چې اول هغه نه استعفی واخلي دغه سې د هغه چې په کم نورو چې کم دلته کم کمیشن وو چې کم احتساب کمیشن وو هغه چې کم کار شروع کو هغه ڈی جے ایون معطل کو سٹل هغه ته تالا واچولا چې په خیبر پختونخوا کې بعد احتساب کیږي بنا نو یو طرف د خو دې احتساب باندې دومره زور روڑی او مارل گراؤنڈز باندې موږ نه دغه کوي او بل طرف ته دی د مارل او د احتساب د اثر دی د جیو هغه دغه د کوي هغه مزاق کوي نو په کار د عمران خان د پاره چې اول یو رول ماډل نو دی خو زمون د بل نه خو ماډل غواړي ځ خو پخپله باندې د دې د ز غواړم سره نه کته ورځ سه واده شه هغه نه پښتنو کو هغه تاول پروگرام کې په خیر علي او بل پښتنو مې دار څنګه چې موږ او کتل نن د پوخانی صدر صاحب درداري له اړخ نه ډیر سخت بیان راغلی دی د مسلم لیگ نون له اړخ نه او داسې ښکاری چې کومګ وګورو نو تحریک انصاف او پاکستان پیپلز پارټي دواړه په یو لائن باندې یا یو پرواز باندې په نظر ښکاری نه آیا تاسو ګورئ چې د راتلونکي کې تحریک انصاف او پیپلز پارټي چې کوم دی هغه یو ځای مخکې تللی شي د حکومت په ضد مکه خو تاسو شکریہ با ادا کوم چې تاسو په دې پروګرام کې شامل کوم بل خبر دا ده چې نو نواز شریف اگینست کو لکه هر سره چې کلا د دې گورنمنت جوړ شو مطلب موږ ټول خلک د دې چې نو کلا د دې دا کرپشن او دا یو کال شو چې پانا ملي کلا رالو نو دا نن زما په خیال اپریل مئی اپریل کې رالو دا اپریل لا پوره یو کال شو نو دې کې چې کله اپریل کې دا کیس رالو نو چې کوم مورل یعنی چې کوم مورالټی والا خلکو هغه خو ریزاین کو او دې په موږ باندې پرون چې کوم ما د دې تقریرونه واورې ته نو هغه کې دې په موږ باندې احسانونه کول صاد رفیق صاحب او د دې ټول کچن کیبینټ چې دا احسان په موږ باندې کړی دی چې ځانې کمیشن لپاره پیش کو پلان کې او ټیم کې وګورئ چې زه خو بتاو وایم چې زه ځانو دو سین ججانو چې دینو هغه دا بالکل ناهیل قرار کو چې 62 63 باندې او دا هغه ته ججانو ته سلوټ کوما بیا درې ججانو چې دین هم د دې په حق کې فیصله نه کړي هغه کې چې کم دای لکه ملزم قرار کړي دي او دا نور تحقیقات د پاره یو جی آی ټی ورتا هغه کړي دا یعنی جوړای تا یعنی دا به هغه جی آی ٹی ته په یو پرائم منسٹر به پیش کیږي او هغه ته به خپل هغه پورا چې کوم هغه دې نکته ورکه سبا او بل پښتنو کوم بالکل تازه خبره ما وردا خو پښتنه دارا څنګه چې کوم وګور مازی کې کستا سو پاره سره کوم تعلق لرون کې کوم مشرانو پای باندې به هم تورن لګیدل نه هغه خو هم د استعفا مطالبه کړي نه هغه خو په اخلاقی بنیادونو باندې هغه خلکو ول استعفا غا نه ورکوس کوم وګور کو د خورشید شاه د اړخنه یا استاسو د پاټه اړخنه د بیان راځي جی هغه صرف تورونه به وو او هغه تورونه چې دي وګورئ چې آصف علي زرداری باندې 14 کال هغه بغیر د ګناه نه په جیب کې تیر کړ هغه چې دین الحمدلله بغیر د څه وجوهات نه هغه 14 کال د قید تنهایی کې هغه جیل هغه او دغه باوجود هغه بهر راووتو باعزت بری شو دا یو د عدلیا او د یو هغه د همیشه یو سلوک پاتې شوی دی چې د نواز شریف سره د هغې یو رحمدلي او د هغې د طرف یعنی یو نرم رویه د عدلیا ښکاري او زموږ سره پاکستان پیپلز پارټی چې ده هغه همیشه د عدلیې زیر عطاب پاتې شوی ده که هغه تاسو اصغر خان کیس راواخلئ هغې کې نواز شریف ته ریلیف ملاو شوی دی که سپریم کورټ حمله راواخلئ که تاسو د بېنظیر بوټو ګورمنټ راواخلئ که تاسو نور سیزونه راواخلئ هغې کې پاکستان پیپلز پارټي همیشه او که تاسو د ګیلانی صاحب یعنی هغه یعنی معطلی راواخلئ نو هغې ټوورډز پاکستان پیپلز پارټي عدلیه همیشه موږ ته یعنی پاکستان پیپلز پارټی ته انصاف نه دی ملاو شوی او دیکم زرداری صاحب ویلي دي او ډېر مخکې ویلي وو که تاسو د هغې تقریرونه راوالئ چې دې وخت کې به هم نواز شریف یعنی پاکستان مسلم لیگ نون ته
ریلیف ملاویږي او دې سروي سم نکيږي نو ته میاشتې ریلیف نو ورته ملاو شو لیکن دا اخر پور ته خو بزی کنه به دې ته خو بیا ریلیف دې ته میاشتې ورکو لیکن ما ته خدای شي افکاری چې د پاناما نه علاوه په دې ملک کې ډوره ډوسه مسائل نشته لکه دا اتلس ګنتو دا لوډ شیډینګ او نو دا پهل لکه د هیستری چې کله نه پاکستان جوړ شوی دی دا پهل ځل دی چې 9000 میگاواټ بجلی چې دین او هغه په لوډ شیډینګ کې چې دین مو کا هغه سامنے کول سامنے کول کې آی ډیر زیاته مننه نگت اور اگزی صاحب تاسو مو سره خبرې او تر وکړي او تاسو خپل موقع مو سره مونږ ته پېښ کو زمونږه کتونکو ته هم ډیر زیاته مننه زه غواړم چې تاسو شمع چکه مکه قانوني راي دا هغه واخله ما غي خپل موقع پيش کو دي خپل موقع پيش کو مونږ وګورو مونږ ته ام دغه پښتنه زماستا سره راشه مونږ وګورو چې سیاسي پارټي د قانون په ځای یا د پارلمان د مضبوطوالو په ځای لکه خبره کیږي چې پارلمان دا سیاسي سدانان داسې نه دي خپل دي زی مور نه ځکه کوم وګورو وزیر اعظم دومره وخت پارلمان نه ورکی دا غره کوم وګورو نو چې کوم غټ لیډران دي سیاسي نه هغه هم پارلمان له دومره اهمیت نه ورکی مونږ وګورو چې ال پارټي کانفرنس هو کیږي او په پارلمان کې نه د دې کې د خپل تاسو تک سپنه کوي چې زمونږ چې دا کوم پولیټیکل لیډرشپ ته دی ناکام شو چې خپل سټیبلیټی خودلی وا په هغه کې پیلنی سټیپ دادی چې ټول لیډران به خپل ځان چې د اعتصاب ته مخامخ کوي او اعتصاب به په کم په ذریعہ باندې کوي آبه د پارلیمنت په دویم چې دی پارلیمنت ته د راتلو په وخت کې اعتصاب کیږي چې زمونږ عوامو په ذریعہ باندې چې دی د ووټ په ذریعہ باندې د هغه اعتصاب کیږي دلته کې چې سو پورې مونږ خپل ځان یې کړی نه او نن دې ځان اون پیژندو په دې کې نو دا یو داسې وخت را روان دی چې د پارلیمان نظام به ختمیږي او صدارتي نظام به را روان دی ولې چې دا څومره په دې 15 کالو کې کم حالات رالو هغه کې دا پروجیکشن وشو چې سیاسي خل چې دی دا کچرته پارلیمنت ترا دی یا لیډرشپ کوي دا غي بنیادی مقصد دا دی چې خپل مفادات او د کرپشن نه علاوه دا غي څه غریشته دي او بیا اغي د پاره چې کم قانون سازی دا چې هغه شي سٹاپ کی هغه طرف ته څوک توجه نه ورکي نو کچر انتخابي اصلاحات مونږ ته غشن قانون سازی نه ښکاری شور پیډې ښکاری قانون سازی په کم ښکاری جی دا ویل چې دا د زمونږ په ملک کې د احتساب قانون شته دي دا غي امپلیمنټیشن چي دي هغه نه کی اوس چې کم سړې چې دي د هغه چیرمن دي هغه چې دي امپلیمنټیشن بکي اکراس د بورډ به هغه کوي هغه کې بیا چې دي داسې یو شي چې کم دې کې ډیل وشي نو په هغه خل چې دي هغه کرپشن هم کړي پهله خو کچر ته یو سړی غلط کار نه کړي نیول نو په کار کچر ته یو سړی دی اونیولو او جاین انویسټیګیشن ټیم چې دی ډیکلیئر کو چې د کرپشن هم کړي په دې دی هغه باندې او بیا چې دی حکومتونو را ملاو شي یو بل سره چې دی ډیل وکي عمره سړی چې کله بیا عدالت ته راولي نو اکیس دومره کمزوري کې چې د اغي کله دروغ موږ وګورو د پرسیکیوشن یا چې کم د اغي خو پکې هغه یا د پولیس نظام یا د احتساب نظام موږ ادارې مضبوط دي نه که چرته مضبوط په دې ملک کې ک پارلیماني سیستم چلی دلوي نو صرف پارلیمنت به مضبوط دی پارلیمنت دومره مضبوط شه دی چې سپریم کورٹ یا نورې ادارې چې دی د اغي انډر کار کوي قانون سازی دی سره ده او دې چې دې چکل ځان خپل شې چې دې بل چاته والے کې نو بیا په ګورو چې دې باندې پیسې لري هغه عدالتونو دلته جی موسی دې سم په دې خبره باندې چې څنګه اډوکیټ صاحب خبره وکړه چې هغه شان زمونږه ادارې مضبوط نه دي یا پارلمان مضبوط نه دي جی ادارې به اله مضبوطيږي چې اپوزیشن هم سیر شي عمران خان سیر شي عمران خان په کاردارې چې هغه زیات فوکس ورګي چې کوم د روان 2018 کې الیکشن دی چې هغه کې خاص کر هغه اصلاحات راوړل شي ځکه چې موږ په 2018 کې دوباره الیکشن کیږي او بیا موږ په بل پارټي چې څوک بي لیوغه په لارو کوسو کې وي په دغه کې وي احتجاج کوي نو هغه نه مخکې په کارداري چې موږ ګور دا ملک چې دی دا ډېر مدا د ډیکټیټر په دغه کې تیر شپ پاتې شوی دی دا دویم ځل دی دویم ټینور دی چې یاره د جمهوریت او یو منتخب نمائندګانو ته راځي نو ضرور خبره ده په دې کې میچورټی کې ان شاء الله کدا داسې یو بل پښتون هم راځي کنه دا سرکل کې بار بار سیاسي مشران وړخ نه دغه تنقید خو مونږ وینو د امریت خو چې کم ایته وخت ورکړی شوی د ترقیاتي کارونو هغه چا نه ودرولې هغه سړونه هم هغه رنګ په نظر تاسو وګوري تاسو وګوري ترقیاتي کارونه هم شروع شوی دي احتساب هم شو خلکو کې هم شور رالو میډیا هم خلک بیدار ک نو کلک ټایم ملو شي زما په خیال جمهوریت ته او داسې سیستم ته
نو زما په خیال را ډیر را روان وختونو کې با پاکستان هم په هغه پوزیشن کې به وي چې بیا به نسو کرپشن کولی شي او ادارې به مضبوطی وي. دا یو پرائم منسٹر چې د اخلاقی طور باندې په د باندې ریزاین ورکی کنه دا به یو بل پولیټیکل ایشو جوړ شي چې عوام چې دی اغه ته دا یو ورکو دی پرائم منسٹر کو او په یو شی باندې غشنو دا هغه سمپتی ووټ به دوباره هغه طرف پل روان شي چیرې ما ته خو چې دی موقع نه شو ملاو بیا به یو بیا به یو کومګورو پاکستان چې دی مکمل یو شی بیا کبل پارٹی راشي اغه ته چې موقع ملاو شي اغه دې دا چې قانون سازیو کی پہلا پخپل صوبوں کے بیا پیغ کے مرکز کے چدا امپریشن چاہتا ملا ان سے چہرہ پدے کے چدے صرف دے دا پارا کی چہرہ ڈیرا من ہستا سو ایڈوکیٹ صاحب اور مساجد صاحب ہستا سو سر ٹیلی فون دلار مانو داغی ہوں ڈیرا زیادہ من ان خبر ہے تروشے پسیاسی معاملوں پسیاسی چاروں رات ان کے پروگرام کے بعد پنویں موضوع نو مل منو سر رضود اللہ فامان